أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والثالث دریم رکن یا دریم فرض د لمانځه چې دی القراءة قراءت دی. د لمانځه د فرائضو څخه یو فرض قراءت دی، وهي دا چې دی تصحیح الحروف، صحیح ویل د حروف دی، یعنی حروف پر خپل ځای باندې ادا کول، صحیح ادا کول بلسانه په ژبه سره، بحيث پر دا رقم یسمعو چې اورول کی نفسه خپل، یعنی چې خپل ځان اوري، دا رقم ویل چې دی دا صحیح دی. وقیل قیل علما بیا وای اذا هغه وخت صحح چې صحیح سول الحروف و حروف، یعنی صحیح کړل حروف، یجوز روا دی. و ان لم يسمع که څه هم نه اوري په خپله نفسه په خپله. والقراءة قراءت چې دی فرض دی فی جمیع رکعات په ټولو رکعاتو کې، النفل د نفلو په نفلو یا د سنتو په ټولو رکعاتو کې چې دی قراءت دا فرض دی. وکذا دا غرکم الوتری په وترو کې، وفي الفرض او په فرضو کې، په دې کې فرض دی، په دې ټولو کې رکعاتو کې دا فرض دی. فی ذوات الرکعتین، په هغه فرضو کې چې هغه خاوندان د دوه رکعاتو وي، یعنی هغه فرض چې دوه رکعاتیز وي. اما بذوات 40 هغه چې 4 رکعاتو والا فرض وي، فرض دی القراءة قراءت په دې کې، انما هو فی رکعتین، هغه په 2 رکعاتو کې صرف فرض دی، په نور کې نه، په دا 2 رکعاتو کې بغیر عینها، بلا تخصیص، بلا خاصوالی، بلا معلوموالی د دې. والافضل افضل بهتر خبره چې د اندادي یقرأ چې ووایي فی الاولین په 2 اولو رکعاتو کې، وفي الاخرین په اخر 2 رکعاتو کې مخیر دی اختیار لري. ان شاء که خوښ سو قراءت کې ووایي، و ان شاء که خوښ سو سبح تسبیح دی ووایي، و ان شاء که خوښ سو سکت دغه دی ودرېږي. یعنی دا در سره حالات په دغه 2 تشو رکعاتو کې ګوره 4 رکعاته فرض، 2 رکعاته چې ډک کیږي، 2 تش کیږي، دا 2 ډک رکعاتونه هغه دي چې په دې کې قراءت ویل کیږي، او په دې 2 تشو رکعاتو کې موږ خالی الحمدلله وایو. په دې کې د اختیارمند دی، کچېرې د غي درېږي، کچېرې قراءت کې وایي، کچېرې تسبیح کې وایي، دا ټول د تجایز دي. والقراءة قراءت چې دی افضل بهتر دی، یعنی قراءت ویل الحمدلله ویل دا بهتر دی په دې کې. و اما تقدیر چې دی فالفرض فرض قراءت د قراءت آیه واحده، یو آیات دی، یو آیات په لمانځه کې ویل په رکعت کې دا فرض دی. و ان کانت که څه هم وي قصیرتن، یو کوتا آیات، لنډ آیات، نحو قوله تعالی، دا قول د الله تعالی، ثم نظر، دا ثم نظر دا یو آیات دی، یعنی دغه اندازه کوي هم دغه کشنی آیات، په دې باندې هم جواز راځي. وهذا دا چې دی عند ابي حنیفه په نزد د امام صاحب، وعندهما په نزد د یاران بیا وایي امام محمد صاحب و امام یوسف صاحب، 3 آیات 3 آیاتونه قصار کوتا، هغه په 3 کوتا کشنی لنډو آیاتو باندې لمنځه کیږي. او آیه طویله، یا یو غټ آیات، یا یو غټ آیات به کې وایي، یا 3 کشنی آیاتونه هغه به وایي، په دې باندې صحیح دي. و اما اذا قرأ كوي آیات هي هغه کلمه واحده، یو کلمه و د آیات یو وایي چې هغه یو کلمه و، یو توري ول واحده یو، نحو په مثل قوله تعالی، د دې قول د الله تعالی، مدهامتان، دا مدهامتان لفظ دا یو آیات دی، دا وایي دا یو حرف، او حرف یا یو حرف، نحو قافم یو حرف دی، یو آیات دی، او قاف صاد یا دا، او ونون یا دا وایي دا حروف دي، ټول د حروف مقطعات څخه دي. فقد اختلف، په دې کې اختلاف دی المشایخ د علماو فی په دې کې. والاصح ښه خبره چې ده انه دا لا يجوز روا نه دی په دې باندې، په دغه نون قاف صاد په دې باندې لمونځ کول په دې باندې جایز نه دی، روا نه دی، اصل خبره دا ده. وإن قرأ كوي آية طويلة یو غټ آیات، نحو په مثل آیت کرسی د آیت کرسی، او آیات مدانینه لکه آیات د مداینه، یا د آیات وای. ولم یتم پرای نکی، بل قرأ وای بعضی آیات، یو څه حصہ آیات په رکعتن په ورکات کې،
و بعضی فی الاخرى په بل رکعت کوي. دا آیات کرسی یا د آیات د مدینین دغه او آیات چې په یو رکعت کوي چې په بل رکعت کوي. فقد اختلف فتقد فتحقیق سره اختلاف کړي دي په دې کې عالمان او علما کرامو په دې کې ايضا دغه رقم. والاصح خبره صحیح خبره چې ده انه دا یجوز روادي على قول ابي حنیفه په دې دغه آیات په دواړو رکعاتو کې ویل پر قول د امام صاحب رحمت الله علیه وای دا روادي جایز دي. والذي او هغه څوک لا يحسنو چې زیاتوب نه کوي یعنی یاد یې نه وي الا آیتن یعنی آیات څخه ما سوا نور نه یاد لا يلزمه نه لازمیږي تکرار او تکرار عنده په نزد امام صاحب پر د باندې دا نه د لازم چې د تکرار دغه روایت وکي. و عنده ما په نزد یارانو يلزمه لازمیږي تکرار او تکرار 3 مرات درې واره غوي درې واره دي کې وای خدای روایت درې واره کې وای نو د نور نه دغه یو تکرار دي ته ورکی. والرابع او څلرم رکن امنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول النبي الامي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.